دا خو نه وایي چې دا اوبه د لوټه کې دیږي، پوهېږه؟ لوټه سبب دی، او دا رسۍ چې کوم دی نو دا څه دی وایه؟ سبب دی. نو دا خو نه وایي چې دا اوبه په دې بورقه کې دي، بلکې اوبه خو په کوی کې دي، خو دا بورقه او دا رسۍ دا د هغې دپاره ذریعه ده او سبب دی. نو دغه شان ده چې دې دا سبب اسباب استعمالوي، نو دې به دا نه وایي چې دا کار په دې اسبابو کې دی، وایي به چې دا اسباب ذریعه ده، اصل مسبب الاسباب، او اصل هغه خبرې چې دي څه مسله ده هغه الله حل کوي، هغه د الله د طرف نه ده. ښه، نو دا اسباب دي، اسباب به بذات خود مستقل بالتاثیر نه ګڼي، دې کار کوي. ښه، البته یو ذریعه به ګڼي. نو دا خلق به دومره حد ته رسېدلي دا ویاده چې دوی به د اسبابو نه هم مستغنیان وي، اسباب پروا به هم نه کوي، هغه درجې ته به رسېدلي. خو دا ډېر خلق، ډېر کم خلق دي، کنه عام قانون خدا نه دی، کنه عام قانون د اسبابو دی. ښه، الله تعالی اسباب پیدا کړي، په هغې باندې اثر مرتب کول، دا د هغې کار دی. نو دا به نه وایي چې یاره دا اسباب ګڼي نشته، د اسبابو نه به انکار نه کوي. ښه، اوش د خدای نه د کېدو یقین او د مخلوق نه د نه کېدو یقین، ډېره ښه خبره ده. خو داسې به هم نه کوي چې د خدای نه د کېدو یقین په ذریعه د اسبابو باندې، چې کوي خو کوي، خو دنیا کې هغه یو قانون مقرر کړی دی، دا قانون لاندې به کوي کنه، پوهېږه؟ او د مخلوق نه د نه کېدو یقین بغیر د الله نه، د الله د تاثیر نه، داسې به وایي. نو د خدای نه د کېدو یقین په ذریعه د اسبابو باندې، پوهېږه؟ د عام قانون مطابق. او د مخلوق نه د نه کېدو یقین اور بغیر د الله د حکم نه، دا قیدونه پکې لګه او کنه. ښه، نو هغه چې ته ویره خدای هر څه کوي، هر څه خدای کوي، خو اسباب خو ولې د اسباب وزنه دی کوي. ښه، پوه شو جی.